زه چې په دیاره کې ورخطا شوم مور به راته زر ویل چې دا یم او دا ځل مرور نه یم پښتو کوم دا ځل مرور نه یم پښتو کوم لږ شان پښتو به درته ښایم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید رم دس مٹر میں ٹک ٹاک ہے پامن گئے جو بے تازہ بھائی آواز نہ مسکتن مانگو نہیں ہوئی نو مجھے کے ٹیم سا شیر ہوں تھا وزگار نو ماں زبر وس ہوئی سوشی میں ڈالے کا مچی وی غم گران نہ شی خو یاران گرا لغم کی راشی خوشحالی کی اجڑاگان ہم بڑی دو زمانی ڈیر ہاں ڈیر ہاں وی یو وقت ہو چی ناجیب مو گٹل ایمو خوڑلی یو وخت چې بشی د توازګارو واس نه دی حس حس او تاس نه سره ډیر مو د پس نه لا تر پس نه ورو دا دی را پس نه لا خاط یې لنه لګي کای ته او وی د چې په دیار کې ورخطا شوم مور برات زر وایي چې دا یم او دا ځل مرور نه یم پښتو کوم دا ځل مرور نه یم پښتو کوم لکه شان پښتو به درته ښایم. ډېر ښه. ما پسې خاندې چې د قرضو نشه شیخه په تا چې د تسبو قرض دی په تا چې څومره د دولو قرض دی په ما خو دومره د رانجو قرض دی او نورې غواړم نورې هم راکړېښه زچ خپل ته ماشو کوم عرب شم مېره ته مات مو اې کیسه نه چې تا دې کله هو کوم عرب